د ملي راډیو ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او د تلویزیوني سفر د خپرونې خوږو مینوالو السلام علیکم. په دې هیله چې تاسو ټول خواږه به راترک روغ جوړ خوشحاله او سوکاله د ژوند چارې به مو ښې روانې وي. د تلویزیوني سفرونو په لړۍ کې مو نن د ننګرهار یوې ډېرې ښکلې سرسبزه او شنې ولسوالۍ ته به وځو، بټي کوټ. هغه ولسوالي چې د مالټو په بڼونو ځانګړی شهرت لري. د تورخم جلال آباد د عمومي سړک په سر پرته ده. یوې خواته یې د کونړ څپاند سیند بهیږي، بېلابېلې ښکلې منظرې، ښکلي دودونه، بېلابېل قومونه په دې ولسوالۍ کې میشت دي. دغه راز ورځو دې ولسوالۍ ته یو مهال پکې د بېلابېلو پیښو راپورونه ورکول کېدل، خو اوس مهال دغه ولسوالي د هېواد د نورو ولسوالیو د ټولو سیمو په څېر مکمل بشپړه منده، خلک یې له ژوند خوند اخلي. راځو دې ولسوالۍ ته ورځو چې اوسنی امنیتي وضعیت یې څنګه دی، پوهنیز دغه راز روغتیایي او د نورو بېلابېلو برخو خدمات پکې څنګه روان دي، د خلکو ژوند پکې څنګه روان دی، څه ډول دودونه دوی لري. د دغه ټولو سربیره د دې ولسوالۍ بېلابېلې منظرې راسره وګورئ او له دې سفره راسره تاسې هم خوند واخلئ. په دې هیله چې خپرونه تر پایه راسره وګورئ. امن د سوله د ښکلې ازادي د خدایه، ازادي د خدایه، غمونه ورک شول هرې خواته خوشحالي د خدایه، خوشحالي د خدایه. ښکلې ازادي د خدایه، ازادي د خدایه، غمونه ورک شول هرې خواته خوشحالي د خدایه، خوشحالي د خدایه. یو ځل بیا سلام. بالاخره د بټي کوټ ولسوالۍ بازار ته راورسېدو. دغه بازار د حافظ کوډۍ باندې هم مشهور دی. د دې سیمې د خلکو په وینا چې دې بازار ته ځکه حافظ کوډۍ وایي چې یو مهال په دې بازار کې یوازې یو دوکان و او په هغه دوکان کوم مسؤل چې و حافظ نومېده. بالاخره دغه دوکانونه ورځ تر بلې ډېرېدل او دغه لوی بازار جوړ شو. دا چې د دې ولسوالۍ په اړه نورې کمې ناویلي دي، نورې کمې کیسې دي او د بټي کوټ ولسوالۍ په اړه نورې کمې نوې خبرې شته. له موږ سره اوسئ، په دغه سفر کې در سره شریکوو. افغانانو باندې له جنګو خلاص شول، بس ستا مهرباني د خدایه، مهرباني د خدایه. امن د سوله د ښکلې ازادي د خدایه. درنو لیدونکو، د بټي کوټ ولسوالۍ حافظ کوډۍ بازار کې یو غواړو. په همدې بازار کې له یو شمېر دوکاندارانو سره او د دې ولسوالۍ له یو شمېر اوسېدونکو سره لنډې مرکې خبرې اترې ولرو، دوی کاروبارونو باندې ورسره وغږېږو او ځینې نورې مسالې ورسره شریک کړو. یو دوکاندار ملګری راسره ولاړ دی، له ده سره به یو څو لنډې خبرې ولرو. وروره نوم دې راته واخله او د کوم ځای اوسېدونکی یې؟ عبدالرحمن مې نوم دی، د بټي کوټ اوسېدونکی یم. ښه، ډېر ښه. څومره وخت کېږي چې دغه د سبزۍ د پلور کاروبار دې را شروع کړی دی؟ دا اووه میاشتې کېږي چې دا کار مې شروع کړی دی. اووه میاشتې کېږي. دغه سبزیجات ټول همدلته بټي کوټ کې کېږي که نه د نورو ولسوالیو هم دلته راوړل؟ دا د نورو ځایونو نه هم راځي، دلته لاندې منډۍ ده، دې کې اخلو خرڅوي. بټي کوټ کې کوم سبزیجات دلته کرل کېږي او ښه حاصل ورکوي؟ بټي کوټ کې ټینډ کېږي، مټر کېږي، دالوګان کېږي، دا شیونه دلته کېږي. ښه ښه. هغه شیان چې همدلته کېږي او همدلته حاصل ورکوي هغې به بیه هم لږه تقریبا ښه نسبت؟ او دا نور دغه پورې ښه. اوس دا رومۍ د پاکستان ایران نه راځي، دا قیمته دی. او چې دلته خپله وشي بیا ارزانه هغې وخت کې. نو څنګه دی کاروبار هم څنګه دی؟ خوشحاله ته د ورځې یو مړۍ ډوډۍ؟ شکر دی، الحمدلله. او ولې نه. ښه. تقریبا د ورځې کې تقریبي ووایو د ورځې څو روپۍ ګټه؟ 800 روپۍ دا پاتې کېږي د ورځې. ښه ډېر ښه. له نوي حکومت نه غوښتنه څه ده؟ څه ترې غواړئ؟
بس د نوي حکومت هم دا غوښتنه ده چې د خلکو ته کار روزګار او دا شیونه پیدا کړي که نه بس دا هم ترې غوښتنه ده. امنیتي وضعیت امنیتي وضعیت خو شکر دی ښه دی بس. ستاسو کاروبار دی بختوري خدای دې پکې ډېر برکتونه واچوي کور آباد چې مرکه هم راسره خوشحاله اوسئ. خوشحاله اوسئ. نو لیدونکو راسره اوسئ نور دکانداران او د دې ولسوالۍ استوګنه مه غږوو. وړاندې مې درنو لیدونکو ویل چې د بټي کوټ بازار یو حافظ کوډۍ کې یو او دلته غواړو چې یو شمېر د دې ولسوالۍ له استوګنو په ځانګړي ډول کاروباریانو دکاندارانو سره خبرې اترې ولرو. دلته یو ورور سره خبرې کوو په ریډه باندې بډه ډېرې خرڅوي د ژوند باندې ورسره غږېږو. وروره نوم دې راته واخله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نوم بلال د بټي کوټ ولسوالۍ اوسېدونکی یم. ښه کار روزګار خو دې را شروع کړی دا راته ووایه چې ښوونځی دې ویلی د تعلیم دې کړی زده کړې دې کړي که نه؟ بس شپږمه پورې ویلی دی بس نور هم نشو کولی چې غریبي او بس دغه ریډم لګولی دغه بس زموږ کاروبار دی. څومره وخت کې کار روزګار ته راوتلی؟ بس دغه کال نیم کېږي چې بس دغه ریډم لګولی ده. کال نیم کېږي. څنګه دی کاروبار نه څومره خوشحاله یې د ورځې یو څه شی پیدا کېږي څه حساب کتاب؟ ولا بس شکر دی الحمدلله. و به درې څلور سوه کلدارې پاتې کېږي شکر دی. دغه خوشحاله شکر دی. د دې کار روزګار نه مخکې دې څه کول په څه شي مصروفه وې؟ بس ډېر کار روزګار نه مخکې مکتب ویل او بس نور غریب کار هم بس نور نه مکتب ویل کېږي نور شی کېږي به دغه ریډم لګولی ده ګوره څه کېږي. الله دې پکې برکتونه واچي. مخکې وضعیت باندې غږېږو یو کال مخکې وضعیت ته لاړ شو بټي کوټ کې به وخت نا وخت دلته جګړې کېدلې دغه بازار یا بر سر ته یا کوڅ سر ته هغه کیسه راته وکړه. مخکې تاسو دلته څه لیدل اوس وضعیت څنګه دی؟ بس مخکې داسې و چې هغه دولت هم و دا دولت هم و دې کې مړه کېده هغې کې مړه کېده. اوس ځکه خوشحاله و چې مرګ ختم شو. مرګ ختم شو بس اسلامي امارت موږ ډېر خوشحاله و او موږ پر څوک کار غرض نه لري. شکر الحمدلله بس زیات خوشحاله و بس نور هم ورته ویل چې بس موږ سره ډېره همکاري وکړي او ډېر ځوانانو ته کارونه پیدا کړي. ډېر خلک دي چې کارونه نشته دی بېروزګارۍ سره او اقتصادي بحران سره مخامخ دي او د نورو خلکو باید غم وخوري. د مجاهدینو سرتیرو وضعیت در سره څنګه دی؟ ورسره په تکلیف خو نه یاستئ؟ نه زړه خبره به کوې رښتیا به هېڅ وایې؟ مشکل نشته الحمدلله په دې ساعت هېڅ مشکل نشته در اوسه او د نن سبا الله نه خیر غواړو. د یو ځوان په حیث باندې له نوي نظام نه اسلامي امارت نه غوښتنه دې څه ده؟ څه شي ته باید حق اولیت ورکړي؟ اول باید کم کارونه وکړي؟ اول باید ځوانانو ته کارونه پیدا کړي. اولنی کار باید دا وکړي ټول افغانستان څومره ځوانان چې ټول ته کارونه پیدا کړي ځکه چې خلک ډېر اقتصادي بحران سره مخامخ دي او وروسته بیا هغه کول کېږي چې بس څه حکومت غواړي هغه باید وشي چې افغانستان سره مناسب وي. وضعیت د امنیتي ډېر ښه دی ماشاءالله. فقط همدغه یوه ستونزه ده چې دغه کاروبارونه جوړ شي. وطن ګل و ګلزار دی. کاروبارونه ډېر زیات خراب دي. دا کاروبارونه جوړ کړي انشاءالله هېڅ مشکل نشته دی. ډېره زیاته مننه هیله ده چې نوی نظام او اسلامي امارت به خامخا په دې هڅه کوي چې کاروبارونه د خیره ښه شي. کور آباد چې وخت مرکه هم راسره وکړه. خوشحاله اوسئ. مننه کور ډېره مننه ډېره مننه. خوشحاله اوسئ درنو لیدونکو راسره اوسئ مرکې دوام لري. درنو لیدونکو د مرکې په پیل کې مې ویل چې د بټي کوټ ولسوالۍ کوم بازار چې دی هغه د حافظ کوډۍ باندې مشهور دی. ویل کېږي یو وخت کې دغه ډېر کوچنی بازار و. دا چې دې ته ولې د حافظ کوډۍ یا حافظ کوډۍ بازار وایي او دلته پخوانی وضعیت اوسنی وضعیت څومره تغییر کړی دی. یو مشر سپین ږیری را سره ولاړ دی د سره لنډې خبرې اترې لرو. کاکا السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دې راته واخله. نوم مې سید شاه دی. او څه کار روزګار کې دی بازار کې؟ او دې بازار کې مې اډه جوړه کړې ده او د اډې کار کوم. ښه اول خو دا راته ووایه چې دې ته ولې دغه د حافظ کوډۍ بازار وایي؟ دغه څه کیسه د مشرانو تاسو څه ویلي څه خبره ده دغه؟ دلته یو حافظ اوسېده او یوه کوډۍ والې وه. دا بازار دلته نه و. ښه هغه حافظ دلته چاډېخې وه خلکو دې بس کړی و. د حافظ کوډۍ نه د هغې وخت نه په مشهوره ده. حافظ په دواړو سترګو نابینا و؟ نه نابینا نه و. او اوس شهید نادرخان چوک ورته وایي. شهید نادرخان خو دغه چوک چې ما تا پکې ولاړ یو ټول بازار تقریبا د په حافظ کوډۍ باندې مشهور دی. اوس او دا د همغه حافظ نه دا خبره راته او د هغې نه پاتې ده. څنګه چل دی اوس کار روزګار د دې ولسوالۍ وضعیت څنګه دی؟ اول به په دې وضعیت خبرې اترې سره وکړو. امنیتي وضعیت څنګه دی؟ شکر الحمدلله. مخکې دغه عیسایان چې دلته ډېره وو موږ سره یې ظلمونه کړي موږ سره یې تېرې کړي په موږ یې چاپې والي دي زموږ یې کورونه وران کړي دي په موږ یې په زور پوستې جوړې کړي دي. د فارمونه چې راودي دي موږ له دغه اربکیانو مشرانو هغه پیسې خوړلې دي تر اوسه راته یې نه دي راکړي او زموږ رزق په الله دی الله به یې راکوي او داسې اسلامي حکومت دی او الله دې د تل عمر دپاره لري.
عام ولس څه کول پکار دي چې دغه حکومت په خپلو پښو ودرېږي او بیا خدای مکه جګړه یا نورې ستونزې را پیدا نه عام ولس دا پکار دي چې د دوی ملاتړ وکړي او د دوی نه مننه وکړي موږ شرعي نظام خو خدای راکړی دی او موږ پرې خوشحاله یو د خلکو کاروبار روزګار څنګه دی خلک ګوره کاروبار د رزق د الله په لاس کې دی نه د کاروبار په لاس کې دی نه د حکومت په لاس کې دی که د چا روزي رسان اشرف غني خو لاړ خدای به یې د ولږې نه مردار کړه که د چا روزي رسان الله به رزق ورکړي خو پراخه به ورکړي یو سپین ږیري په حیث د یو مشر په حیث له اسلامي امارت نه څه غواړئ څه باید وکړي دې ولسونو ته اول باید څه غوښتنې خو ډېرې دي اول باید دا وکړي چې خپل حکومت کنټرول کړي خلکو سره ښه رویه وکړي او په ښه سلوک لاړ شي چې خلک ټول چا څوک خفه شي هم دې خوشحاله شي بټي کوټ ولسوالي د ننګرهار او ټول افغانستان کې یو خو په دې مشهوره ده چې دلته د مالټو بڼونه دي دغه د مالټو بڼونو باغونو د دې ولسوالۍ د خلکو د اقتصاد سره څومره مرسته کړې تاسو د کومو ولسوالیو خلک او ولایتونو خلک دلته لیدلي چې ځي راځي چکر لا دلته د افغانستان د څلورو ولایتونو ټول خلک دلته راځي ټول دلته چکر راوي راځي خو ولې په تېر حکومت کې موږ له ډېرو زیاتو خلکو له تکلیف و او په دې اسلامي امارات کې د خدای فضل دی ټول خوشحاله دي امنیت دی بالکل ډز نشته مرګ نشته غلا نشته هېڅ نشته د دې کوچنیو کاروبارونو دوکانونو د دې نه د بزګرۍ نه پرته د دې ولسوالۍ خلک په نور په څه شي مصروفه دي څه کار روزګار څه شی کوي دوی ولې نه کوي دا ګورې نه دا ټول بازار ډک دی دا ریډي خلک دغه کوي دا سبزیانې خرڅوي پرور خرڅوي او رزق الله پاک هر سړي له ورکوي موږ سره مخکې حکومت هم مرسته نه کړې موږ یې توانیر کړي پوسټران مې جوړې کړي دي موږ نه پیسې په زور اخیستي ما له دا ویلي ما له ویلي چې د کورس یې ځم یا د پوسټر تنخواه ورکړه ما له ویلي ما له ویلي چې د کورس یې ځم یا د پوسټر تنخواه ورکړه که طالبان را نرمانه خو څه نه غواړي که څه راکوي خو څه نه غواړي نه الله دې ژوندي لري ولا دې الله دې ولا سل کلنه عمر ورکړي او دا بچی خدای دې سل کلنه یې کړه امین ډېره مننه کاکا چې وخت دې راکړه خوشحاله اوسې کور آباد بچی دې لوی ډېره مننه ملګرو بټي کوټ کې را سره اوسئ که نورې مرکې خبرې اترې هم لرو اوس نه ډارېږو موږ د چا نه ښه ډاډه ګرځېږو زندگی دا خدایا امن دا سولا دا سخلی آزادی دا خدایا آزادی دا خدایا غمنا ورک شول درنو لیدونکو تاسې ګورئ چې یوه ښایسته شنه یخه دیره د توت یخ سوری او د ولې روانې اوبه او د مشرانو خوږې خبرې اترې خوږې مرکې بټي کوټ کې یو او لکه څنګه چې تاسې خپرونې په پیل کې اورېدل غواړو د بټي کوټ ولسوالۍ د بېلابېلو اړخونو بېلابېلو خواو نه تاسو ته معلومات وړاندې کړو په ځینې د مهم مسایلو مشرانو ځوانانو سره مرکې ولرو نو خوا کې مې مشر ناست دی غواړم له ده سره د دې ولسوالۍ د بېلابېلو موضوعاتو باندې لنډې خبرې اترې ولرم السلام علیکم کاکا لیدونکو ته خپله ځان معرفي کړئ وعلیکم السلام ورحمت الله زه عزرحمان د بټکوټ ولسوالۍ اوسېدونکی او دلته مې اویا کاله عمر تېر شوی دی ډېر ښه دی چې د عمر نور هم ډېر که اویا کلونو کې بېلابېل تحولات انقلابونه او د لوړې ژورې راغللې ډېر وړاندې نه ځو دغه تېرو شپږو میاشتو باندې غږېږو په دې تېرو شپږو میاشتو کې د بټي کوټ ولسوالۍ امنیتي وضعیت څنګه و اوس څنګه دی او له اوسني نظام نه څومره خوشحاله څه ترې غواړئ بسم الله الرحمن الرحیم دا واقعیت دی چې اداره د فاسدانو لاس نه وځي او خدای ترس او وطن دوست خلک کښېني هلته امنیت هم جوړېږي او هلته خلکو ژوند هم جوړېږي او وحدت هم راځي دغه نظام چې راغلی دا نظام الهي نظام دی او د ټولو افغانانو غوښتنه هم دغه نظام و د دې نظام د راتګ سره په افغانستان کې به خاصه بټکوټ ولسوالۍ کې امنیت دومره قوي شوی دی چې په دغه اووه میاشتو کې چا په چا باندې تي ګزار هم نه کړی دا چې وڅکي د هغې نه مخکې به د ورځې 5 شپږ 4 کسان مشران وژل کېدل یعنې چا څوک شتو هغه به شتلو امنیت نه و که نه خودسري وه او د هر چا څه غوښتم هغه یې کول د دې اووه میاشتو په دوران کې زما نه یادېږي چې بټکوټ کې یعنې
څوک چا په تیږې مشتری وي دا مړ خو څه کوي پکې دا عام مسله افغانستان نه شي واخله پکې نو امنیت خو سلو کې 100% حاکم دی او دلته خلک غوښتنه جوړه شوې ده مشکل نشته امنیت کې بټي کوټ ولسوالۍ باندې که وغږیږو تاسو 70 کاله عمر دلته تېر شوی د دې ولسوالۍ خلک څه کوي څه کار روزګار بزګرۍ سربیره نور څه کوي نور څه مصروفیتونه لري د بټي کوټ د ولسوالۍ خلک چې دي نفوذ ډېر زیات دی سو دا د نفوذ نه مو واره ساحه کمه ده د کار او زراعت دا او تجارت کار به نه لري دوی مخکې ته فارمونو باغواني به کول او تجارت به کول او رنګمالي به کول بازار کې کنه کابل کې جلبات کې وطن کې خشکاری به کول دا شپږو میاشتو کې اقتصادي مشکل پیدا شوی دی ځکه چې د زراعت د کان چې کوم شی کوي د سرې قیمت زیات دی خپل سر نه پوره کوي کې به وسره چې اخلي هغه نه پوره کوي او کوم کسانو چې بازارونو کې به رنګ کار کول یا به شو کار کول یا به یعنی دسمزري به کوله هغه کارونه کم شوي دی یا شته نه دی او کوم ډېر کم دي نو د خلکو وضع په دې اقتصادي وضع خرابه ده او د هغې نه مو واره بټي کوټ خلک چې دي دغه ځای کې 3 لکه زیاتو کم نفوذ لري او نفوذ تعداد یې بټي کوټي نه دي د ټول افغانستان 14 وطن خلک راغلي اوسېږي پکې کوچیان هم پکې او 15 کوچیان هم پکې اوسېږي یعنی د ټول افغانستان خلک اوسېږي دغه د شتن ځمکه د آباد ځمکه ده خو ځمکې کمې دي او نورو هوا ډېره ښه ده امنیت پکې ښه دی غنم کرل شوي دي لا حاصل ته نه رسېدو د غنمو سربیره دلته نور څه شی خلک کوي کم دلته د غنمو د زراعت هغه کې اوس خو د بټي کوټ اکثره خلک غنم کم کوي باټینګ رومیان کوي پیاز کوي اوږه کوي مقصد دا هندواڼې کوي ان سبزیجات کوي کنه زیات دا شی دی تورې کوي بانجان کوي او دغه شیان زیات کوي نو کې کمی دي مې مصروفیت زیات لري اوس خو چې لله الحمد امنیت تامین شوی سوله ده د نوي نظام اسلامي امارت له مسؤلینو څه غواړئ د یو قومي مشر یو سپینګیري په حیث باندې څه شی تاسې څه شي ته لومړیتوب ورکوئ تر ټولو لومړی باید د بټي کوټ لپاره څه وشي د بټي کوټ دپاره زما په نظر باندې امنیت حاکم دی او ولس او حکومت سره یو دی دلته ضرورت د اقتصادي رفع د مشکلاتو رفع ده چې دلته کارونه وشي ان خلکو مشکلات اقتصادي دي هغه د هغې دپاره کاري ترکیب برابر شي او د ترکیب د ولسوالۍ په سر نم کېږي اصلیت کې دولت منځه چې رانشي که نه ولسوالۍ کې څه دی چې شي ورسره ولسوال دی که قومندان دی که بل دی ولس سره یو ځای باندې په شپه ورځ ناست دي د امنیت په ساتلو کې دي خو منابع خو د اقتصادي هغو څه نشته شته ورسره هدف دا چې موږ غوښتنه د مرکز نه دا لرو چې ټول ولسوالۍ ته خاص بټي کوټ ته چې نفوذ زیات دی او ساحه کمه ده دلته داسې یو کارونه لکه زراعت چرګانو فارمونه شولو د میانو شولو د مچیو شولو شاتو مچیو شولو نور د شیان چې لاسي کارونه وي دلته توجه وکړي بټي کوټ ډېر ښې ځمکه لري ډېر نه پاس د چرګانو فارمونه جوړ شي د هګیو فارمونه جوړ شي نو دا هم به د ملک په سطحه خیر وي هم د بټي کوټو ته کار پیدا شوی وي په همدې هیله ډېره زیاته مننه کاکا خوشحاله اوسئ خدای مو راته لره مننه خدای خوشحاله نو درنو قدرمن لیدونکو ته بټي کوټ ولسوالۍ د یو قومي مشر دغه راز یو خبر خبرې مو اورېدلې خپرونه روانه ده راسره اوسئ اوس نه چاپې شته نه بمبار شته نه بنګنې ګرځي نه بنګنې ګرځي ټوله شپه خوب کوو آرامي د خدایه خوږو درنو لیدونکو کله چې د بټي کوټ د نوم یادونه کیږي نو حتما د هیوادوالو ذهن ته به دا خبره راځي چې د مالټو باغونه او فارمونو دغه راز پخوا ډېرې کیسې دلته وي چې مثلا مشران پرې ډېر ښه غږېدلی شي نو غواړو چې هغه پخوانیو کیسو ته لږ سر وښکاره کړو چې مخکې دلته دغه وضعیت څنګه او اوس یې څومره تغییر کړی دی یو مشر را سره ناست دی د سره لنډې خبرې اترې لرو په همدې اړه کاکا لیدونکو ته ځان وپېژنئ نوم مو څه دی او څومره زما نوم حاجي اسلام ګل د بټي کوټ د ولسوالۍ اوسېدونکی
او څومره وخت کېږي همدغلته استوګنه لرئ؟ مو تقریبا زما را 15 کاله زیاتو کم عمر دی چې همدلته مهاجر شوي مهاجرت نه بیرته راغلي او اوس هم همدلته اوسېږو بټکوټ کې. داسې مشران نه اورېدلي چې مخکې دلته چې کوم فارمونه وو د دې ولسوالۍ اړوند په زرګونو خلک پکې مصروف و بیا خصوصي سکتور ته دغه ورکول شول. دغه کیسه وکړه مخکینی وضعیت لنډ را تشریح کړه خپرونې وخت دغه مننه ډېره. دغه چې وو دا زموږ فارمونه چې د فارم سیب فارم چې دی فارم غازي آباد دې کې تقریبا ما چې اورېدلي چې 13.5 کسانو کار کوو د امیر نه د پیاده پورې. دا فارم 4 مې اورېدلي چې دې کې 9.5 کسانو کار کوو. فارم 2 چې ولوي دې کې تقریبا 9.5 نفرو پورې تعداد کار کوو. نو دا کې داسې وي هوا چې بېسواده او باسواده ټول پکې مصروف وو. اوس چې دا بېروزګاري ډېره شوې علت یې همدا دی چې یو خو دا فارمونه د پخواني جمهوریت حکومت نه په میراث هغو خصوصي سکتورونو له ورکړه. هغو ته خپله شخصي هغه کوي او دا نور خلک چې دي د ولس د بټکوټ د ولسوالۍ مربوط کوم خلک چې دي دا ټول همداسې بېکاره پاتې دي. زموږ اوس ښه دی او شکر الحمدلله امنیت دی او د اسلامي امارت نه ټول خلک راضي دي ملاتړ دی حکومت پسې خلکو ملاتړ دی. خو زموږ ته غوښتنه دا ده چې دغه بېکاره خلکو دپاره کار پیدا شي او که دغه فارمونه د دې خصوصي سکتور نه واړې خپل ځان له هم به یې عاید ډېر شي هم به یې ګټه ډېره وي هم به دا خلک په کار مصروف شي او د خلکو مشکلات به ورسره حل شي. چې زموږ دا کارونه وشي موږ څه ضرورت لرو بل هېواد له چې موږ مزدورۍ له لاړ شو یم سین ویسي او یم د ایران خلکو ولي یم د ترکیه خلکو ولي. خو علت همدا شی دی چې زموږ په خپل وطن کې داسې دغه شته دی خو چې صرف کار پکې شروع شي او کارونه دا زمونږ د خلک مصروف شي پکې بیرته مصروف شي. موږ بهر ملک له ضرورت نه لرو نه چېرته د تګ له ضرورت لرو. موږ الحمدلله خپل وطن کې خپل دغه کې داسې ځای نه لرو چې هغه اسلامي امارت پرې وتوانېږي او په دې کې خپل دغه وکړي او دا زموږ ټول څومره خلک چې دي د بټکوټ د ولسوالۍ نه چې د ننګرهار د ولایت خلک هم موږ سره هم بېسواده او هم بېسواده ټول دا چا چې تعلیمونه کړي دا ټول نوي ځوانان دا پکې مصروفېږي. نو وړاندې مالدارۍ خبره هم د کانال اړوند سیمو کې دې ځای کې خو موږ یو مالدارۍ دغه لرو د فارم چې هغې کې تقریبا داسې غواګانې وي 4-5 منه شوده شواروس کې برابرول. یو غوی له دپاره یو اتاق جوړ کړی او داسې غویانو چې تقریبا 2.5 خرواره یو غوی وزن ورکو. نو داسې مالټه خانه وه چې دې له به د درې بار خوانه دغه راتله مالټې په یو دغه بول راتلې پاټلۍ باندې به یې ښودل کېدې. په خپله منځ کې داسې یو دغه لرو د هغې کې به تصفیه کېدې غټه به یو پلو تله وړه به بل پلو تله منځکوره به بل پلو تله. اوس هغه حالت نه دی پاتې؟ نه هغه خو اوس هغه حالات نه دی پاتې. اوس خو حکومت جمهوري حکومت و هغې وخت کې دا مالټې چې کېښود شوې هغو دا خصوصي سکتورونو له دا شی نه حواله کړه. هغو په دې خلطو او په دې شیانو باندې یو پلو بل پلو تاوي راتاوي که نه. نو که چېرته زموږ که بیرته هغه حالت ته ځي ډېر خلک بیرته په کار مصروفېږي او وطن دا چې بیرته هغه حالات له لاړه زموږ د ننګرهار خلک ټول په دې کار په همدې 3 فارمونو کې مصروفېږي. حاجت د دې نشته چې موږ به خښتو دپاره پاکستان نه لاړ شو او یا یې ایران له وتښتېږو او یا د ایران نه ترکیه له یم سین ویسي او یم څوک په ډزو باندې ولي. نو که زموږ حکومت د موږ دپاره دغه فارمونه بیرته فعال کړي او په خپل کنټرول کې راوړي نو ما خو د مخکې ویل چې زموږ بېسواده او باسواده ټول په دې کې مصروفېږي او موږ ټول مشکلات پې حل کېږي. په همدې هیله خدای دې وکړي چې د نوي نظام اسلامي امارت ورپام شي او دغه ډول کارونه وکړي بیرته پخواني حالت ته. ډېره مننه که خوشحاله اوسئ کور مو آباد. ستاسو نه هم ډېره مننه خوشحاله اوسئ چې موږ هم دومره وخت موږ هم دومره پوښتنې خوشحاله اوسئ. درنو لیدونکو د بټکوټ ولسوالۍ یو مشر یو سپین ږیری چې پخوانی د فارمونو کیسې راته کولې او ځینې داسې کیسې چې ښایي تاسو ډېرو ته به نه وي وام اورېدلې. نو مننه چې راسره یې تر دې شی په خپرونه کې. میرات خزان